अब खबर शामिल करते हैं सूबा बलूचिस्तान से, जहां जिला किला अब्दुल्ला में फतह खान वल्द मोहम्मद ताहिर नामी को अगवा किया गया। फतह खान को असलह के जोर पर नवाही इलाका गलिस्तान करास से अगवा किया गया। इसी हवाले से अगवा होने वाले शख्स फतह खान के वालिद मोहम्मद ताहिर की मीडिया से खसूसी गुफ्तगू हुई है। आइए आपको सुनाते हैं। اول خو زه د دې میډیا والا شکریه ادا کوم چې د یو مظلوم اواز و یو ځای ته ورسي د ظالم خلاف. زما زوی فتح خان چې د شپږو تاریخو څخه اغوا سوی دی، پر 7 تاریخه ما د دوی اطلاع پیدا کړې ده. په دې پسې مې ثبوتونه پیدا کړي دي چې یو د وله کلي د حاجي جبار مرحوم زوی دی، چې حاجي جبار اکا یو ډېر سپین ږیری ښه معزز انسان و، او یو چې دی مادیسا او د ګینګ دا د ګینګ سربراه دی. نو بیا ما د دې خلکو د ورونو سره رابطه کړې ده. هغه ډېر ښه انسانان دي، ډېر ښه خلک دي. هغه ته ما ویلي دي چې ستا ورور دا کار کړی دی. د هغو ثبوتونه د ما سره ستا، ویډیوګانې ستا، ټیپ ریکارډینګ دي. زه و کمیشنر و سکرټري وزیر اعلی ته هم پېښوی سم. زه په خپله بې حیثیت یې د کمیټۍ یو ممبر په حیثیت باندې چې زه خپله د غلو د اغواکارو خلاف موږ کمیټۍ جوړه کړې ده. په دې کې مې تقریبا 3-4 غله اپایار هم پسې کړی دی. نو پر 7 تاریخه باندې ما په ده پسې چې کوم ثبوتونه وروړي دي، هغه کې زه ایسي صاحب له ورغلی یم. ما دا درخواست ورښکاره کړی دی د ده څه سرکاري اهلکاران چې دي په دا شي کې د دوی سره ملوثه دي، پر وخت ښکاره کولو به زه دا هم ښکاره کړم. او چې کوم ده د ما څه ډیمانډ کړی دی، هغه ثبوت هم زه لرم چې د ما ته د 50 لکه روپۍ راکړي، بیا زه ستا زوی بري کوم. دا ثبوت هم زه پر وخت باندې بیا انشاءالله عدالت ته پېښوم. د دې سړي سره نه زما یو لین دین شته، نه زما رشته شته، نه کاروبار شته. دا اغواکاره یو ګینګ دی. څوک پر دې هچي سرکاري هم داسې څه کالي بیړۍ شته چې د دوی سره ملوثه دي په دې کې. خو زه به دا کالي بیړۍ به زه و دې دنیا ته ښکاره کوم چې دا غلا وي او غوا وي، منشیاتو کاروبار دا چې دی، دا د وخته څخه دوی د 93 څخه د دوی ریکارډ وګوره د محمد عیساو، دا چې د دوی د 93 څخه دوی دا دندې دا غلاوي او دا کیسې کوي. ما سره ویډیو کال شته چې جلیل و ما ته د حاجي جبار مرحوم زوی چې و ما ته د ما سره ویډیو کال شته چې ستا زوی یم زه وژنم، چې 50 لکه روپۍ نه کېره تا هم وژنم. زه د دې زویو مرګ ته هم پر خپل حق تیار یم و خپل مرګ ته هم تیار یم. زه په زبردستي په غونډرګردي و چاته 10 روپۍ هم نه ورکوم. دا دیګه د دنیا واوري، زما د دا سړي سره یو لین دین نشته. که د ده د ما سره لین دین شته، دی دې راسي په عدالت کې د خپل پور ثابته کړي. او دغه ګینګ زه و دې دنیا ته ښکاره کوم. زه بې حیثیت د کمیټۍ یو ممبر هم یم چې زه سرکاري ملازم یم. زه غیر قانوني قدم نه اخلمه. زما د قانون صدا خواست دی د ایسي د ډي سي چې په دا پسې د فوراً کاروایي وشي. که نه بیا به زه و قبایلي روایاتو ته مجبوره شم. خو بهرحال زه سرکاري ملازم یم، ریټایر. زه د قانون په هر شي پوهېږم. زه خپله قانوني لار اختیاروم. زما د سرکار صدا خواست دی چې فوراً د دې خلاف کاروایي وکړي. زما زوی په تشدد کې دی. زما پر زوی باندې ریمانډونه اخیستل کېږي. هره ورځ ما له ټلیفونونه راکوي. خو کېږه زه مړ کې هم زما پروا په دې باندې نشته، پر خپل حق باندې. او که ما مړ کې هم به زما قاتلان د هغه وي، که زما زوی مړ کې هم زما قاتلان د هغه دي. خو د دې ګینګ اصلیت به زه و دې دنیا ته ښکاره کوم چې دا ګینګ په دې علاقه کې د یوه سړي سره نه، د 2 سره نه، څوک د عزت د وجې، څوک د وام د وجې. زه د دې شي څخه نه بیریږم. زه پر خپله خبره ډاډه ولاړ یم. زما سره دا تمام ثبوتونه، ریکارډینګونه د حاجي جبار اکا د نورو زامنو سره چې
د هغه سره زما د دنیا هېڅ قسمه دغه نشته. هغو ما ته ډېره ښه دغه راکړې ده چې موږ د کوره پسې اخیستی دي. زما د هېچا سره دغه نشته. مهدي در توت مسې زوی د ده زامن دا چې دی دا د ګینګ مشر دی. دې د 50 لکو افر ما ته کړی دی. ما ورته وویل چې 100 روپۍ هم نه درکوم، 100 روپۍ هم په راکړه. بیا ستا سره که څه شواهد ستا ته یې راوړه په عدالت کې پیش کړه، په قانوني طور عدالت به ما ته خپله سزا راکړي. وسلام.